سر خو انشاءاللہ پورا سر. چند گزارشات بائی روڈ نا بائی ایر ستاسو د ټولو مخې ته کېښودل غواړم هغې نه مخکې د ټولو توجه غواړم. څه غواړم؟ ووایه څه غواړم؟ د چا د قصد ته ووایه څه غواړم؟ لږ زمان داس کې ووایه څه غواړم؟ ای د څه خلکو په دې درد دی کني دا څه دي؟ وی سردار حقانی وی توجه میں دا توجہ ویل شرک نہ دے بدعت نہیں ہے گالی نہیں ہے گلوج نہیں ہے کنزل نہ دے چھ پتا بد لگی دا خیرم بچیا خدا ہر چا خپل تکیہ کلامی سپا بیان کی کنا کنا دیر ہوئی کنا تاسو ختم القرآن لراغلے کنا او دی چترے لاندے بشپم نکوے بیا بزیم کنا نو سوک کنا کنا وی سوک اوری اوری وی سوک پا بیان کی چی دی وی سوک چکم دی وی دا مشران سپینگیری سمر موجود دی دی طولو مولانا بجلیگر سے برحمت اللہ علیہ لی دلیم دے اوری دلیم مولانا بجلیگر سے فخر دیوبند یو نر مولاو اب بیان تقریر کون داغا تک کلام بدا کیا سو جملے بے ہوئی نبیا بے دا سے آواز کون عزیزانو ندا عزیزانو ندا مولانا بجلیگر سے تک کلام استاد العلماء استاد المجاہدین ڈاکٹر شیر علی شاہ المدنی رحمہ اللہ دا ڈاکٹر سے تک کلام بہتا سو داغا بیانات اور اغبی علا کل حال اور مخبور اللہ بابا جی میں دا خدای شان دے منصر ابن شہر کے تبلیغ والا امیر سے ہم دے داغت تک کلام دے چھ سمر بیان کی اب پکی ہوئی چھ 6 نمبر بیانی اب پکی ہوئی او بیان دا سی کوئی اغوی کامیابی اللہ پا دین کے خدا اللہ برازی کو گشت بکو تعلیم بکو شب جمعہ شب اتوار لبزو سورتیم امیر سے پدی باندے خلقم چارج کے اوزانم چارج کے ندار چا خپل تک کے کلام میں ٹولو ہے زمان تک کے کلام سے شہوے وچار صدی عالم گجروانے کے مدرسہ و قاضی حمید اللہ جان مفکر اسلام مفتی محمود سے قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن صاحب دا قابلی سر خیل عالم دینو امینیم پاتش پختون و پنجاب کے امینی و قاضی حمید اللہ جان دا اغتا کے کلام بداو چھ درس بیکاو طالبانو سٹوڈنٹانو تا پا درس کے بھی سپیرو سپیرو خبری مکاو سپیرو دا سپیر او کوسو من پیجنے قاضی حمید اللہ جان وہ شخصیت تا پنجاب کے خزی سڑکونو تراؤتے ومن ریسو دا خزو ریسو اگیتے میراتن ریس بھی اگا طول خزی قاضی حمید اللہ جان سے ڈی تکڑی بھی نا قاضی سے پا درس کی بھی سپیرو ماتا دا پنجاب یو طالب التا ہوئی توجہ ماتا دا پنجاب طالب ہوئی قاضی سے بار بار پرماتے ہیں سپیرو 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 تو سپیرو کیا ہوا اس پنجابی دا سپیرو نسا خبر دے توجہ ماتے چھ سپیرت کیا ہوتا ہے میں قاضی سے پرماتے ہیں منحوس کے بچے کتاب دیکھو سپیرو ندار چاہ پل تک ہے کلامی زمان تک ہے کلام سے شہ دے سوک پا بیان کی چھ دیر ہوئی سوک چکم دی بیادا چکم دی والا چھ پنجاب تلار شدہ پا بیان کی جو ہے ہوئی بیادا دا چکم دی ترجم آقا چکم دیم دی اردی توالی کنا بیا جو ہے ہوئی ایو سڑی پا بیان کی چکم دی دیر ہوئی چانے دڑک زمان توجہم شکر دیر لدڑکڑی دی پا بازو کے باقیدہ خارخ لگا ولی زورتے امزان لبرنال واخلے چارتا زیاد نچی توجہ نچاوتے بیان تقریر کوا خدا چکم دی پاکی مو آیا اغواتوی کسوک میں سر دتنی غس کی چکم دی
کڅوک مې سر د تنی غوس کې چې کم دی واو بنړما د چکم دی نه چکم دی بہرحال ختم القرآن قرآن دنیا ته څنګه راورسېده اسلامي میاشت کې دا کومه میاشت ده رجب المرجب هغه میاشت چې په هغې کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابي چې قرآن سره نسبت دی زمان نبی سره نسبت دی اسلام سره نسبت دی برصغیر پاک و هند اور خیبر پختونخوا سره نسبت دی او هغه صحابي ته ویل کېږي سیدنا امیر معاویه رضی الله تعالی عنه امیر معاویه رضی الله تعالی عنه زما د نبی سره څلور نسبتونه دي څومره آسمانی کتابونه څومره د پیغمبر یاران مقرب فرشتي مسلکونه مذهبونه اودس کې فرض د جنازې لمونځ کې تکبیرونه پهله فرصت کې تبلیغ کې میاشتې د پیغمبر یاران سمتونه موسمونه مسلکونه مذهبونه اور د امیر معاویه نبی سره نسبتونه داس تکي پہلا نسبت دا دی چې امیر معاویه صحابی رسول دی دویم نسبت دا دی امیر معاویه خادم رسول دی دریم نسبت دا دی امیر معاویه کاتب رسول دی سلورم نسبت دا دی امیر معاویه کاتب وحی دی دا سلور نسبتونه دی پہلا نسبت کامل مکمل اکمل سیدنا امیر معاویه رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول دی امیر معاویه صحابی رسول دی امیر معاویه صحابی رسول دا تمام کائنات اولیاء اتقیاء اسبیاء بزرگان دین شیوخ راجبکا دا یو ادنا صحابی دا خپو خورو تا سوک رسیدی شی شیوخ بزرگان مفسرین محدثین وایا یو صحابی د خپل خاورو ته رسیدي شي نو پهله امیر معاویه صحابی رسول اور دویم نمبر امیر معاویه خادم رسول دی امیر معاویه خادم خلق وي زه د هغه خادم یم سو کوئی زه د خان صاحب خادم یم سو کوئی زه د ملک صاحب خادم یم سو کوئی زه د نواب صاحب خادم یم زه د مولانا صاحب مفتی صاحب خادم یم زه د شیخ صاحب د قائد صاحب خادم زه وایم امیر معاویه د خاتم الانبیاء خادم دی خادم رسول دی اور مونږ هم خدمت لرا جمع یو دی ختم وکړو زه یو خدمت په ځان کړم یو خدمت په تاسو کړم تیار یې خو خدمت